یو نوې ریسیپي در کوم دومره مزیدار چې تاسو به خپله وایي چې واقعي د الله جواب چې غوړو کې به دا د چرګې غوښه سره کوي چې ډېره یې که لږه یا تاسو خپله د تیل او که غوړي او مالګه مې پکې اچولې وه چې د دې رنګ کله بدل شي چې داسې سره سره ښکاري، داسې نه چې پوره یې وسوځوئ. خو نو ګورئ دلته دا سره شوې ده چې دا سره شي دا به ترېنه بار کوي. او بیا به په دې غوړو کې مونږ ټماټر 3 ټماټر کوي 2 پیاز کوي او کني ټماټر ګران دي 2 ټماټر کوي او پکې اوږه واچوئ شنې مرچه کې او نیمه پیاله اوبه دا پکې واچوئ او بس دې له به تاسو پریشر ورکوئ. لکه دا ما اوس میکس کو دې له به زه اوس پریشر ورکړم. پریشر به دې له صرف د 15 منټو ورکوم چې 15 منټو کې دا پیاز ټماټر چې دا ښه ښکلې نرم شي. نو دلته به مونږ جوړو نن چکن آلو او دا دومره مزیداره ریسیپي ده که نه یقین ومنئ چې تاسو به وایي چې واقعي د دې خوند روش په شانتې او دا دومره اعلی ذایقه. هسې خو دا چکن آلو مونږ اکثر جوړو که نه خو په دې طریقه به تاسو نه یې جوړ کړي. نو بس بیا هغې نه 15 منټو نه پس یې نه وګورئ دا داسې ښکاري که نه. اوس په دې کې مونږ اچو مسالې چې کوم بیسک مسالې مطلب تاسو سره یې پکې واچوئ. زه به پکې اچوم 1 چمچه سور مرچه کې 1 چمچ د کټوۍ مساله 1 چمچ نه کمه ګرمه مساله لږه زیره او دارچینی ټوکړه مې پکې واچوله. نو بس دا به پکې میکس کو او دا به دونه مونږ په سره دغه کوو دا چمچه پکې دغه کوو چې دا دې کې دا کومه مساله کې دا ټماټر پیاز نه ښکاري چې دا حل شي ولې چې خو نرم شوي دي. دې کې به اوس زه ور واچوم الوګان هم سره. دا د کټوۍ مشران چې دي نه بغیر خو اډو کټوۍ خوند نه کوي. دا مهنګایي لکه چې راوستې مونږ ده نو وګورئ دا مې چې ورسره واچولو دلته دا د الوګانو سره دا ګریوي چې کومه ده که دا مساله دا نور هم خسره کېږي. او دلته چې کله دا غوړي پرېږدي چې مطلب وګورئ سره شوه نو بس دې کې به مونږ بیا واچو سره کړې غوښه د چرګې والا. اوس به دا هم داسې نه چې بس زر شانتې به پکې اوبه ور واچو نه دا به پکې یو ساعت سره کوو چې دا ذایقه چې کومه د مسالو ده دا په دې غوښه کې هم رچ بس شي او په دې الوګانو کې او مالګه هېره نه کوي مالګه مې پکې واچوله. او دا ثابت الوګان واړه واړه شي خو ډېره مزه کوي کني. غټ الو صرف په 2 پیسو باندې کوي. زما داسې سالن کې الو ډېر غټ غټ خوښي. بیا مې ولا اوبه ګرمې کې عام پکې واچولې دونه هم پکې اچولې شي دا څونه پکې ما واچولې او که نه لږې شورواداره غواړئ نو خیر دې لږې ښې وکې واچوئ. هر انسان د خپل کور په حساب ډېر ښه پوهېږي چې زیاته شوروایدار سالنې خوښ دی که لږې خوښ دی خو ډېرې زیاتې اوبه خوند نه کوي. او واچوئ پکې ثابته اوږه. تاسو پکې 3-4 دغه مچولې شئ دا غوټې سي چې څونه مو خوښي دا ډېره زیاته مزه کوي چې کله دا دې سره پخه شي دا نرمه شي. نو دلته والا بیا پریشر ورکو او دلته والا ما پریشر ورکو 6 منټو کې الوګان ښه ښکلې نرم شي ولې چې هغه ما په سره کولو کې هم ښه دغه کړي. وګورئ دې سالن ته دې ته تاسو عام چکن آلو نشئ ویلی چې کوم مونږ پخو هغه زه اکثر له پخوم خو دا ریسیپي ګوره هغې نه اسان هم ده او مزیدار هم ده چې کله میلمانه راشي په دې طریقه باندې خو یې خامخا پخوئ که نه. خو نوره ستاسو مرضي ده که تاسو یو ځل پخه که تاسو کیدای شي دا بار بار همدغه ریسیپي جوړوئ ولې چې چکن آلو خو یو مشهور ډیش دی نو دومره مزیدار او دومره اعلی جوړه وه که نه. خو زه دا نه تعریف به نه کوم تاسو چې کله پاخه کوئ بیا ماته کمنټ کوئ. زه دا تاسو ته اکثر زما یوټیوب چینل چې دی ضرور سبسکرایب کړئ. زه کمنټ کې د هغې پکچر خیم چې کوم یو دی تاسو وګورئ نو هغه پلیز ما هلته سپورټ